وعليكم ورحمة الله وبركاته كتونكو زخو دعوة ما بنيالا غولي غولزار دا الحمد لله ثم الحمد لله دا فصل تاسو كتاسو دي غنمو فصل دا او دا حيران بدايو دي غنمو فصل دا و براني فصل دا دي بدي ايچ قسم بدي باندي كيميكلو بو ني استعمالي جي دا تاسو ديوال صدا بهار والے ششت والے اور رب تعالی بھروسے بنے تاسو دا کترے سے چور ششتہ دا کر لی دا ماشاء اللہ دا ملگان وال بندو نا دی ملگان و بندو مانے دا مشہور علاقہ دا مزدار دا فصل مزدار دا او تاسو دا کترے دا فصل تاسو کترے سے چور ششتہ فصل دا ماشاء اللہ کینو ورتا چھ خبر یو کو سرا علاقے پہ بارے سے دا غنم و فصل دا ماشاء اللہ اور شاید دا رب تعالیٰ پہ توکل باندھے اکتوبر پہ اینڈ چے کر لیا دا اکتوبر یا شاید نومبر پہ فس چے کر لیا ہو کافی مقدار چی دا سے بہو گرو چی دے ما گونڈے تو اسر برابر دا ماشاء اللہ او بازی خدا سے چی وجی ہمیں دے باسلی دی کن تاسو یو گرو دا او ګورو دا وجه هم باسلیا ده ماشاء الله بالکل دا کیمیکل نه پاک فصل ده هیڅ قسم کیمیکل نه په استعمالیږي رب تعالی بھروسې باندې دا فصل کرلی او خوند ده دا هیڅ قسم کیمیکل په دې نه استعمالیږي نور هغه شی کیمیکل استعمال دی اسی مختلف قسم کی یوریاز خوند شي دغه علاقو چې خوند دا چې دې چې هیڅ قسم کیمیکل نه استعمالي ماشاء الله او تر اور دا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 دا سګور 10 11 بندونه دي کنه مختلف ملګانو دي غټ ملګان سترو ملګانو باندې چې کوم مشهور دي دې دی اول بندونه دي او ماشاءالله فصلی شده الله عز و جل دی دو تا گٹا پچھے ورکی الله عز و جل دی دو وال چکم محنت تا دی سر تا ورا سوی نه ور گٹ سلولو فصل تا جو کوشش کو چ خراب نسی او تاسو ته مور شکارو چې دا فصل چور مزدار سلیا ده کتلې سو کتون کو تاسو ګورو ما والو ویل چې کوم بهش ما ګونډې ور دا وز دا فصل او تاسو دا کتلی اسو ماشاء الله ماشاء الله د ششتواله تاسو کتلی اسو سبحان الله الله دې بختوار کی الله دې ګټه پچی ورکی الله دې برکت پچی ورکی زه کله چې استعمالام کله شی استعمالام کله سی استعمالام نو په دې باندې تاسو غور مکو پښتو ده الحمدلله هر زبان سره ما محبت دا کا انگریزی دا کا فارسی دا کا الحمدللہ مجھے قرآنی زبان عربی دا اوکو ما مادری زبان پشتو دا یا پھر ترکی زبان دا ہر زبان الہامی دی قدرے کو آ کا مہاجر دی کا پٹھان دی کا سندھی دی کا بلوچی دی کا پنجابی دی ماشاء اللہ ڈیر مزدار فصل دا خوان گئی تاسو هم کتونکو کله کله خپل علاقې طرف ته راجو علاقه ګورو شهر چې دا خوندونه نه وي دا خوندونه په علاقو چې ډېر سمپلسټي انداز سره تاسو کتلی اسو او بل جا شاید دا چې کوم دی بهنګم زم دور د شهر ول اخ چې کله تاسو ستړي سو بیا خامخا د کلي چکر لګاو او کلی طرف ته راجو بیا تاسو ګورو چې چوره تاسو سکون محسوسو ماشاء الله تروٹ غالباً دا یو یو بندے 100-150 کنال بانے مشتملی انہیں دا سے بہو گو آئی چھے یو تقریباً 14-15 ایکڑ باندے مشتملی دا فصل ماشاء اللہ سبحان اللہ دا فصل بہتر اخ چھے ہم مزیدار دا جگہ چھے تاسو دا گورو دا بل بند دا بالکل دا بوٹی دا وګورو
बिल्कुल दा अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह दा बिल्कुल उस गनम वजी बासली दी और दी तासु कतल हसो माशाल्लाह माशाल्लाह अल्लाह अज़ वजल दे बख्तावर की वरता अल्लाह अज़ वजल दे सदके कौल और रब ताला पुनुम बाने वर कौलो तौफीक हम और नसीब की अज़कात से कम रब ताला दे चीशा दउशर पर सूरत चे बरानी पर जको चे نو الله عز وجل دې هغه ورکولو توفیق ور نصیب کړي ان شاء الله چې رب ولا وسره کوي به بر رب تعالی تا ته نور هم برکتونه پشه در کوي ان شاء الله چې کله چوکو رب تعالی ولا وسره کوي رب تعالی په نوم باندې برکتونه ور کوي به ان شاء الله اور سره دا دریم بندا دی حالت ماشاء الله دا هم ډیر شدا سبحان الله تاسو دا کتلی اوسو دیول کیفیت هم بالکل سیم د دویم بند غونې دا وګورو بالکل ماشاءالله او چور ششتا رب تعالی چرنګ پاک کلام شو فرمایل یو دانه چولی ور هر دانه چی 70 700 7000 ماشاءالله دا بالی دا بوټه واجه الله عز وجل ماشاءالله ماشاءالله سبحان الله سبحان الله مول دې دې تا ټول ما رب احساناتی چې بنده باندې کړی دی بندن ته هم پکار ده چې همیشه د رب تعالی ثنا بیانوي هم دې بیانوي او هم بیانولو طریقه ده چې خلق خدا خدمت ته کوي چې چا د خلق خدا خدمت وکړلې هغه یو کسان په دنیا چې په آخرت چې کامیاب دي نو ان شاء الله کوشش کو چې علاقہ مختصي علاقے پر شدا سے کارو کچھ علاقہ چرنگئی پروموٹ سی ماشاء اللہ دا فصل دا دویم بند والو هغه مخته اول بند ول وو او دا اوس موږ ښکاره کړ دا دریم بند کتونکو راځو چې چل رم بند وګورو داسې به وګورو چې دا په ورځې باندې کتونکي شي د وښونه دي هم نه خو بیا هم تاسو ته موږ ویلیج ایجوکیشن په نیاله په سترګې ذریعه سره انشاءالله تاسو ته مخته شیو تاسو که پسند دي نو لازمی ده چې مخته شیر کوو کمنټس پکوو او کلیک سره تاسو په دې باندې سبسکرایب کوئ د تاسو موږ لپاره حوصله افزایی چې تاسو حوصله افزایی موږ ولا کوو نو کوشش مو دی چې تاسو نه ښه نشه علاقې په باره کې معلومات درکو دا تاسو کتلی سو دا دریم بند ده نو دې ول بند ول فصل په نسبت دې دویم او دریم ول اول ول چا ډیر ښه ده دویم او دریم ول چا چونکی دا هغه زر غالبا دا دویم او درې مې زر کرلی وو دا اول ول ما وویل چې دا په اکتوبر په اینډ چې لیا په نومبر فرسټ چې کرلی نو تاسو دا هم کتل دی وجی باسلی دی ماشاء الله خوبصورت علاقہ خوبصورت مناظر سر سبزا ماشاء الله کمال شاهکار ده ماشاءالله کمال شاهکار ده سبحان الله موږ منشي پښې وزو او تاسو دا خوبصورتي لمحات کتلی اوسو اچھا دا چې کوم دې شپې دا سلیا ده کندا دې ته به موږ خو پیر خاتونې ورته لا پیر وتی به ورته لا دا تاسو کتلی اوسو دا وګورو دا پیر وتی وا جناورو په ډیر شوق سره خورله خصوصا وزو به پي پکولې او ډیر شوق سره به خړلې دې شی به من چې کرنے وي کرنے به په شي خو دا وګورو الله عز وجل دې په ما انیا ډیر کروڑ ها رحمتونه نازل فرمي ما انیا چې کومه زمدی و او هغه سره به موږ راتلو دغه بندو ته دغه علاقو ته او شورې دلو به موږ ته فصل رشاولی او یو یو شی انیا رشاولی او ماشاءالله او ډیر ښه تاورو حقیقت ته ډیر ښه تاورو نو دا سره انیا سره برالو او بیا به مو فصل چې دا جناورو پاره دا چې کوم پیروتی ده پیر خاتونې دا به مو وکړلې جناورو به خوړلې جناور به خوشاله اصللې مور به مو خوشاله اصله او انیا به مو خوشاله وه انیا سره به موږ ملګري وو انیا میز نانی مور ولا مور
الله عز وجل دې مغفرت وفرمای، که رب تعالی په دې باندې مغفرت کړي به دې په صد کې موږ مغفرت وفرمای. ښه دورونه وو یقینا کتونکو، ډېر ښه دورونه وو، ډېر خوند به یې کولی، ډېره مزه به یې کوله. او دا دا وګورو کې دا ما تاسو ته ښکارم صرف دې دپاره چې تاسو یې ووینو. دا وګورو، دا ډېر ښه تورې اوس هم شاید ستا په شي ورکولو دپاره به یې ورکوي، خو څوک راځي نه جوړه. خلک اډوانس لل مختبه غریبی وه، اوس خو چونکې 100 روپۍ باندې چټیای، 10 روپۍ باندې چټۍ بیا کوي. هلته به شاید خلکو رشوک چخه دا کار کوله. ماشاءالله ډیر ډیر وګوره، تاسو کتلی سو کتونکو دا پیر خاتونې قدرتی نیچرلی جناورو پاره بهترین چاره وه، خوراک. ما خبره کوله چې انیا ما والا مومانه به کنفرمیشن کامه. ما خو یې کتلی دي چې غالبا سن 98 دیوال وفات ته، نن نه تقریبا یو 24 سال مخ شي ما انیا وفات سلی ده. پلار وال پلار او پلار والا مور مان ده کتلی، اور مور والا مور ما کتلی وه، خو مور وال پلار ما نه و کتلی. الله عز وجل دې چې چا چا ول مرحومین دي ټول ول مغفرت وفرمای. الله عز وجل تاسو موږ ته خوشلات را نصیب کی. کتونکو تاسو وګورو، سبزه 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 ده، خوندونه دي، مزې دي. نو تر اوسه پورې هغه کسان چې دا مناظر ګورو نو مخته شیر کوو هم سي. الله عز وجل تاسو په جان مال او شاد برکتونه نازل وفرمای. نو دا موږ چله رم بند ته رالو، اوس بس وتېدا ولو پنځم دا یې خوله ده. دا باندې چې کوم برانی اوبه رسي کې دا یې هاته تروه اوټ خوله ده، دا دې ته به یې خوله ورتېله. دا وګوره، داسې به اوبه پراتلې، دا به داسې رالې هلته مختلف بندو ته. دا پنځم بند ده، اپله دا یې خوله ده، او دا خوله یې ترلی ده اپله اوبو ته. دا بیا تروه اوټ هلته هلته دا ټول هی خوله ده کنه غجي پورې بیا داسې دا اوبه راځي. او دا وګورو، دا وګوره، دا بند پنځم ده. ماشاءالله فصل ښه ده. الله عز وجل دې ژلیو نه کشالو نه نور خندنتوب نه پوچان کې مریض مرضان نه. نو که تاسو دا پسند سلی وي لاګ مخته شیر کو، اجازت په غواړم. انشاءالله نیو نوی ویلاګ سره تاسو په خدمت کې به حاضرېږم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.